ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی نصر یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن زموږ دوستانو زموږ د کیپا د کورس دویم کلاس ده او لکه څنګه تاسو ته لکه یادوم دا فرست کلاس کې د کیپا موږ باندې انټروډکشن کړی و او همداسې نور چې څومره هغه د استعمال کیپا وا موږ ډسکس کړی و. نن دوستانو دویم کلاس د زموږ د کیپا چې دې کې به موږ چې هر یو کنټینټ موږ ایکسپلین کوو. زه به تاسو دلته هغه لیکم او دا غیر څه بعضې دا سیکنډ کلاس د لاندې به دریم کلاس یم چې په سکرین بورډ لاندې طرف ته به موږ کلاسونو نومونه لیکو او هغه کلاسز به تاسو ته ایکسپلین کوم. سمه ده دوستانو. نن د دوستانو د کلاس دا کلاس په باره کې دا ایکسپلینیشن اف کیپا انټرفیس لکه فرست کلاس ما تاسو ته کیپا ایکسپلین کړله. نن به دوستانو د کیپا انټرفیس به ایکسپلین کوو او یو جنرال کرایټیریا به د کیپا په ټول کې پوټ کوو. د هغه په تھرو به پروډکټ پیدا کوو. همداسې نور کار به هم په کیپا کوو. فایند پروډکټ فار امازون یوزینګ کیپا. صحیح ده دوستانو. د زموږ په دې کورس په موضوع باندې هغه ملګري پوهېږي چې چا امازون ویلی اوسي. سمه ده. که چا دوستانو امازون ویلی نو انشاءالله زه په خپل یوټیوب چینل باندې انشاءالله زه کوشش کوم چې زه د امازون مکمل کورس ریکارډ کړم. صحیح ده. مکمل د کورس د امازون کورس ریکارډ کړم. که هغه د یو کې د یو اس یو ای هر یو ماډل به ایکسپلین کوم انشاءالله. یعنی دا چینل چې زما دا ویډیوګانې زه ریکارډ کوم د خپل د چینل لپاره ای کامرس ویت مصطفی. زه به انشاءالله ټول درسونه موضوعات دې نه به شروع کېږي ټول به د امازون ریلیټډ کورسز موږ دلته اپلوډ کوو. دوستان خپل درس ته راځو چې هغه د ایکسپلینیشن اف کیپا انټرفیس سمپل زه به کیپا اوپن کړم او د دې د انټرفیس به تاسو ته نور هم ایکسپلین کړم. دوستانو دا د کیپا انټرفیس ده. انټرفیس څه ته وایي؟ د یو سافټویر فرنٹ پیج ته انټرفیس د هغه کیپا انټرفیس وایي. همداسې دوستانو موږ تاسو د امازون هغه د یو کې مارکیټ پلیس دی. دا اوس د یو کې مارکیټ پلیس د دې انټرفیس ده. صحیح ده. د یو سافټویر د یو اپ اولنۍ صفحې ته دغه انټرفیس وایي. سمه ده دوستانو. دا به زه کلوز کړم. کیپا ته راغلم. ګوره په کیپا کې دوستانو زموږ او ستاسې کار څه شی ده. فرست اف آل خو مې درته وویل چې یا به لاګین کېږي یا به رجسټر کېږي. که پریویس ټایم کې د دا ټول اپ پرچیز کړی وي نو ته سمپل څه باندې کلیک کړه، په لاګین باندې کلیک کړه او از ا فرست ټایم چې ته دا ټول استعمالوي او د دې فیس دې جمع کړی نه نو ته به په رجسټر باندې کلیک کوې. د دوی چې کوم فی ده هغه فیس به ته جمع کړي. د هغه وروسته به تا ته فول اکسس دوی د طرف نه په کوم ټایم چې فی دې ورته جمع کړه په هماغه ټایم کې به دوی تا ته فول اکسس الاو کړي. بیا هم د دوستانو ته موږ ویلی وو چې مارکیټ پلیس انتخابوو. فور ایگزامپل ما مارکیټ پلیس ډاټ کام انتخاب کړم. فلګ باندې کلیک کوئ. دلته چې کوم ډاټ نه بعد چې کوم نوم لیکئ ډاټ کام یا ډاټ سی ای ډاټ ام ایکس. صحیح ده. په دې به کلیک کوئ. په فلګ باندې کلیک کوئ چې هر یو مارکیټ نو سمپل زموږ ډاټ کام ده. ډاټ کام ویب سایټ ما اوپن کړ. ډاټ کام میز چې یو اس مارکیټ پلیس چې کوم ده د امازون مارکیټ پلیس. بیا هم تاسو ته دا د کیپا انټرفیس ده چې په هغه کې موږ سره د کیپا په لاره نور دلته ایکسپلینیشن هم ورکړی ده. پریمیم ډیټا پروډکټ فایندر پروډکټ ویور انشاءالله ټول به بیسټ سیلر ان ټاپ سیلر لیست دا ټول به انشاءالله تاسو ته ایکسپلین کېږي. ښه دوستانو فرست اف آل چې موږ سره راځي کیپا دا لوګو ده. فور ایگزامپل زه دلته راغلم او بېرته وایم چې د فرنټ پیج ته لاړ شم. سمپل څه باندې کلیک کوم کیپا باندې. ګوره مخ پیج لاړم. ډیلز ته راځم. په ډیلز کې دلته هغه پروډکټ تاسو شو کېږي کوم چې د امازون کې په ډیل لګېدلی ده. صحیح ده. دلته تاسو ډیلز کې تاسو ته هغه پروډکټ شو کېږي نو دا تاسو کتلی شئ. دې کې زموږ ښه دومره کار نشته ده. سمه ده دوستانو. یعنې دې کې قسمه قسم پروډکټس راځي. یعنې دې کې به زه ملامت نه کېږم چې زه اوپن کړم. دې یو اس مارکیټونه دي قسمه قسم پروډکټس راځي. نو دې کې خیر کار قسم پروډکټ راغی. دې کې به زموږ غلطي نه وي خو زموږ ټول فوکس په لرنینګ وي. صحیح ده. بل خوا ته به موږ سوچ نه کوو چې هر قسم پروډکټ سي. نو لکه دا اوس ما دا کوم ډیلز هغه اوپن کړي. یعنې دلته داسې انپروپریټ تصویر و. یعنې انپروپریټ پروډکټ و. پروډکټ پسې ګرځو. خیر هغسې به نه ګرځو خو زموږ انشاءالله فوکس مکمل فوکس به په پروډکټ باندې وي. صحیح ده. هسې دا ډیلز ما دې دپاره ویل. په دې کې مطلب چې کوم پروډکټس باندې ډیلز لګېدلي یعنې هغه باندې آف لګېدلي. یو پروډکټ ده فور ایگزامپل بیا د هغه ریل پرایس چې ده په فور ایگزامپل په $80 ده. په ریلز کې به هغه کله په هغه باندې ډیلز ولګي یعنې آفر ولګي یا به 70 د به دغه پرایس راشي یا به داسې نور ښکته. نو دوستانو زمونږ چې نن ورځ درس ده چې د دې کیپا په انټرفیس دا د کیپا انټرفیس ده. لکه پریویس ټایم کې هم درته کړی و چې ډاټ کام لینګویج ته هغه کوي. سیټینګس کې نور کار ده. لاګ آوټ کدی نه لاګ آوټ کېږي نو سمپل په لاګ آوټ به کلیک کړي. نو زموږ موضوع څه شی ده؟ ډیټا ده. نن دوستانو زه څه کوم؟ زه نن دوستانو غواړم چې د کیپا په دې ټول کې زه یو جنرال کرایټیریا ورکړم. صحیح ده. لاګین شولو دلته چې من ویب سایټ ته موږ راشو نو دلته موږ چې کله راغلو نو زه سمپل څه کوم؟ دلته به زه خپله یو
څه باندې کلیک کوم په ډیټا باندې په ډیټا مو چې کله کلیک کوي بیا په ډیټا بیا په څه باندې کلیک کوم په پروډکټ فاینډر باندې صحیح ده بیا دا سکرول ډاون کړه داسې دا اوس فلټرز دي دا صحیح ده نو د هر یو فلټر به موږ تاسې دا فل کوو بیا د هغه مطابق به موږ سره پروډکټ راځي پروډکټ به موږ په کیپا کې ګوره کیپا کې موږ هم د هولسیل د پروډکټ پیدا کولی شو هم د پرایویټ لیبل لپاره هم اربیټراج لپاره هم ډراپ شپینګ لپاره خو زموږ مین موضوع هولسیل ده هولسیل لکه پښتو الفاظو کې موږ دکانداري لکه د برانډ نه پروډکټ اخیستل ډسټریبیوټر نه هولسیلر نه او هغه په هولسیل پرایس کې اخیستل او په ریټیل پرایس کې خرڅول زموږ موضوع ده سمه ده دوستانو فرست اف آل چې زموږ اول فلټر موږ سره راځي سیل رینک دې ته په موږ په امازون کې وایو چې بي اس آر دې ته ویل کېږي صحیح ده دلته موږ زه ستاسو دوستانو یو د نن کلاس کې یو سیمپل کرایټیریا زه دلته پوټ کوم نو د هغه کرایټیریا مطابق بس شي موږ سره پروډکټس موږ دلته راشي صحیح ده دا د کیپا انټرفیس دغه مکمل فلټر به موږ فیل کوو چې کله مو دا فلټرز فیل کړل دلته موږ خپل ډیټا ورکړل یو جنرال کرایټیریا مو ورکړه نو دا مطابق موږ سره شي پروډکټس راشي فرست اف آل سیل رینک ده بي اس آر د کې موږ د 30 ډیز بي اس آر عمر کولی شو د کرنټ عمر کولی شو د 90 ډیز بي اس آر عمر کولی شو په هولسیل کې موږ زیاتره چې کله ته زیات اماونت اف پروډکټ اخلي نو بیا موږ د 90 ډیز بي اس آر ورکو زه فور ایگزامپل کرنټ دلته کوم فور ایگزامپل درته چې بي اس آر چې د یو نوي سي تر 40000 پورې دا ان شاء الله بي اس آر دی بار کې به زما ان شاء الله مکمل پلی لیست راځي په خپل یوټیوب چینل باندې زموږه بیا هم په دې مکمل ان شاء الله زه پوي کوم دلته به ان شاء الله مکمل د امازون کورس تاسو ته اپلوډ کوم صحیح ده بي اس آر ده ګوره په دې کې چې کوم د کار آپشنز دي نو زه به تاسو ته هغه ایکسپلین کوم صحیح ده کوم چې د کار آپشنز دي هغه ورته ایکسپلین کوم چې موږ د هولسیل لپاره کوم استعمالیږي هغه ایکسپلین کوم تاسو دوستانو خو زه سمپل یو جنرال کرایټیریا ورکوم بیا امازون آف ټاپ سټاک دا مول اف ټاپ سټاک ان شاء الله دې بار کې به مکمل کلاسز وي دا په هغه صورت کې ولې اف ټاپ سټاک چې د امازون یو کورس تاسو ته اپلوډ کوم بیا پوه شئ نو موضوع د هغه ده یعنی د کیپا ده بل موږ سره نیو سره ډالر ساين ورکړی مینس چې تاسو د پروډکټ سره پیدا کوم د کیپا وای چې پرایس یې څومره په نیو کې موږ سره هم اف بی او هم بی ام سیلر راتللی شي اوس اف بی سیلر سره د ان شاء الله مکمل کورس به اپلوډ کیږي بل موږ سره راځي نیو تھرد پارټي اف بی سیلرز د بی سیلرانو غواړي چې ته پروډکټ را پیدا کړي چې هغه کې د بی سیلرانو پرایس او کنه د صرف نیو سیلرز پرایس نیو سیلر مینس په نیو کې موږ سره هم اف بی راتللی شي او هم اف بی ام سیلر سره راتللی شي نو زموږ کمپټیشن اف بی سیلرانو سره اوسي د سیمپل زورته یم چې د پروډکټ پرایس اوسي زورته یم چې مینیمم $15 وي ګوره دا کرنسی ده چې څومره مارکیټ ته چینج کوي که یو کې مارکیټ ته لاړ شي نو تا دا به پاونډ وي صحیح ده نو دا هر یو کنټري وایز چینج کېږي کرنسی minimum زور دیم 15 او ماکسیمم زور دیم چې 40 پرایس د پروډکټ پرایس بیا داسې سکرول ډاون کوم چې کوم د کار اپشن دی تاسو ایکسپلین کما بیا سکرول ډاون کو لاندې طرف ته موږ راشو سکرول ډاون بیا راځي موږ سره کیټګری راځي فلټر د ریزلټ بای کیټګری ټایټل برانډ ان مور صحیح ده د کې به یو کرایټیریا ورکي ګوره چې څومره زه فلټر یې ورکوم دلته نو دلته موږ سره څه کېږي دلته موږ سره د هماغه پروډکټ تعداد شو کېږي ګوره سل زر میلیون 1,470,000 990 پروډکټ موږ سره شروع شول چې کومه کرایټیریا مالته ورکوي فور ایگزامپل 1.5 میلیون په ساده الفاظو کې 1.5 میلیون تولیدات موږ سره را پیدا شول په دا څومره دا سیمپل فلټر چې ما ورکړ نو دلته راځم یو کیټګری کوم د استانو دلته خیال وي سیده زورته فور ایگزامپل ته خو ټول ډپارټمنټ ټول کیټګری نه سلیکټ شوی دي نو زورته څه کوم زورته هم چې فور ایگزامپل ما ته پروډکټ سره پیدا کا په کوم کیټګری کې فور ایگزامپل زه ورته وایم چې یو کیټګری دلته ورکوم چې اټوموټیو ګوره د کیټګری سره دومره نمبر لیکلي دي مت اټ مینس چې په دومره تعداد کې په دې کیټګری کې دومره پروډکټس شته اټوموټیو چې ما ورک دوستانو تاسو وګورئ چې په اټوموټیو کې څومره پروډکټ دي زما د فلټرز سره سمون خوري یعنی یو شان دي نه بل تاسو ته بدل کیږي سیل دا کیټګری دا مین کیټګری او سب کیټګری به سب کیټګری ته ورکای ایکسکلود سب کیټګری مطلب ته غواړي انکلود یا سب کیټګری زه یو مثال درکم فور ایگزامپل زبل ته بیوټي کوم بیوټي ان پرسنل کیر په بیوټي کې یو مین کیټګری او سب کیټګری اوس په ګور ایگزامپل په بیوټي کې موږ سره په سب کیټګری کې سره راځي ګوره اوس په بیوټي کې موږ سره راځي فریګرنس راځي عطر راځي همداسې هیر اویل راځي د ویښتو تیل راځي همداسې نور چې کوم د سکین کیر ریلیټډ پروډکټس دي هم په بیوټي کې راتللی شي صحیح ده کوم چې د انسان یعنی انسان د بدن سره تعلق ساتي بیوټي ان پرسنل کیر صحیح ده په دې کې مې مین او سب کیټګری باره کې معلومات درکړم فور ایگزامپل دا فریګرنس شو همداسې سکین کیر پروډکټس شول همداسې هیر اویل شول همداسې شیمپوز شول یعنی شیمپو هیډ اینډ شولډر شیمپوز همداسې نور چې کوم پروډکټس دي دا د دې مین کیټګری دي او دا به ان شاء الله تاسو په کمینګ کلاس کې ایکسپلین کوم یو مین کیټګری او سب کیټګری انکلود سب کیټګری دلته ورته لیکل شي فور ایگزامپل چې ما ته سب کیټګری فور ایگزامپل داسې پروډکټ راکړه چې هغه فریګرنس سي عطر وسی
سیلز یو کیورډ ورته لیکي. ګوره فرګرنس کې څه لیکلي دي؟ ګوره په فرګرنس کې دومره پروډکټس دي. صحیح ده. بیوټي پرسن کې دا ګوره مې سب کټګریانې دي. باډي سپریز سیټس دي موږ سره. ګوره ډسټینګ پاوډر چلډرن هیر فرګرنس. ګوره دا سب کټګریانې دي لکه څنګه مې یادونه وکړه. فور ایگزامپل زما یو مین کټګري وړه دلته که کومه کټګري غواړې هلته ورکړه او که ایکسکلوډ دلته څه نه غواړې چې داسې کوو ته فور ایگزامپل ما ته داسې پروډکټ مه راکوه چې په هغه کې فور ایگزامپل د فیس واش پروډکټ وي. فیس واش هم دی اوس بیوټین پرسن کې یو سب کټګري ده. صحیح ده. زه ورته یم داسې پروډکټ مه راکوه نو دې کې مونږ کار نه لرو. صحیح ده. ما دوستانو مین موضوع دا وه چې مین او سب کټګري پلان کوم درته. بیا سکرول ډاون کومه نیو افر کاونټ مین سیلر چې دا پروډکټ را پیدا کړي دي کې سیلرز ومي. فور ایگزامپل زه ورته یم چې مینیمم 7 سیلرز پکې او میکزیمم فور ایگزامپل 25 سیلرز پکې یا پکې 30 سیلرز وي. نیو افر کاونټ مین سیلرز دا یو جنرال کرایټیریا پټ کوم. بیا به دې کې موږ اډیشنل بای باکس ویجز کې موږ څه کوو؟ بای باکس یې بیا باندې یې کوو. صحیح ده. بیا سکرول ډاون کوم. سکرول ډاون کو دا بیا موږ ډیجیټل پروډکټ. ګوره ډیجیټل پروډکټ کې موږ سره څه شی راتللی شي؟ زه ورته یم چې داسې پروډکټ ماته مه راکوه چې هغه ویډیو ټایپس وي یا مووي ټایپس وي یا وینډوز ټایپ یو ګیم وي. دا پروډکټ زموږ په کار نه دي. زه ورته یم فزیکل پروډکټس ماته راکړه. دا ځان چیک کړمه. سمه دوستانو. یا ای بوکس یا پی ډي اف کوم بوکس داسې پروډکټس ما نه دي په کار. زه به امازون سیل کوم دا باندې چیک کوئ. صحیح ده. ویریشن مینس قسمونه. فور ایگزامپل که تاسو د بیوټي پروډکټس خرڅئ په بیوټي کې ویریشن مینس قسمونه. یا تاسو یو مثال د کپړو مثال درکړم د جامو. ګوره یو رقم یو جامې دي هم سپین رنګ هغه کې راتللی شي هم بلو راتللی شي هم وایټ راتللی شي. قسم کلرز مینس ویریشن. بیا په ویریشن کې موږ سره یو کلر ټایپ ویریشن راځي یو سایز بیس ویریشن راځي. فور ایگزامپل شټونه دي. په شټونو کې ګوره سمال میډیم لارج ایکس لارج سره بیا ډبل ایکس لارج. ګوره دا ویریشن دی. ویریشن مینس قسمونه. سمه ده دوستان. یا ګوره د شوز مثال درکړم. یو جوړ بوټان دی. هغه کې ګوره 8 نمبر بوټان دي. د ماشومانو بوټان پکې بیل دي. دا قسمونه دي. یو پروډکټ سیم پروډکټ کې قسمونه دي ته ویریشن وایي. ته وایي دلته وایي تاسو د پروډکټس ویریشن په کار دي. زه ورته یم چې په پروډکټ کې نو ویریشن چې ویریشن یې پکې نه وي. ګوره پروډکټ څو ته راغلل. زه ورته یم ځکه چې ویریشن یا ورته یم چې شو اونلی ون ویریشن پر پروډکټ. زه ورته یم ویریشن شو که چې هر یو پروډکټ کې یو ویریشن یي. سمه ده دوستانو. سکرول ډاون کوم ګوره چې کوم د کار آپشنز بیا به تاسو ته ایکسپلین کوو. ریټینګ او ریویوز کې زه ورته یم چې فور ایگزامپل 3.5 د دې پروډکټ ریټینګ وي او ریویو ورته یم چې فور ایگزامپل 400 پلس د دې ریویو. ګوره ما دا خانه ولې پرېښوده که زه دا پرې د ګوره ته ما څه ورکوي دلته یو آپشن ماته راکوي. ګوره چې allowed value format 1.5 or 4 allowed range is 1.0 or 5. که زه دلته دا ورکړم نو کوم مینس چې مکمل په امازون کې موږ 5 ریټینګ لرو نو دا به هم ورکولی شم او که پرېږدلی شي چې میکزیمم څومره ښي پورته هم که ریویو زیات هم په ریټینګ زیات هغه ښه پروډکټ وي. دا 5 باکسز که تاسو ان چیک کوم کوي هېڅ مشکل نشته. صحیح ده. که داسې پرې هم دی په دې پروډکټس باندې څه تاثیر نه راغورځوي. که داسې دا هم هغه کې سمه ده دوستانو. نو زه چیک کوم په دې چې هلته پورته موږ امازون آوټ آف سټاک کړه. صحیح شو دا دوستانو. چې کله هم دا ورکړه هغه ورسپس باندې کلیک کوئ فایند پروډکټس. دا به سرچینګ کوي. دا و دوستانو یو جنرال کرایټیریا چې مونږ د کیپا په ټولز کې مونږ جنرال کرایټیریا پټ کړله او کارم ایکسپلینیشن مې ته مکمل ټول کړل او فایندینګ پروډکټس پر امازون دا دي چې مونږ سره د امازون دپاره پروډکټس را پیدا شول. دا ګوره انشاءالله کمینګ ټایم کې به زه تاسو ته دغه انټرفیس ایکسپلین کوم. نن لپاره دا درس کوي. دا کوشش کوم زه لینتي ویډیوز ریکارډ نه کړم. یعنی زیاتره خلک هغه کې بور کېږي. یعنی څومره شارټ ویډیوز یا به 15 منټس یا به 20 minutes یا به 10 minutes یې. صحیح ده. شارټ ویډیوز به ریکارډ کوم انشاءالله ډېر څه به پکې ایکسپلین کوو. دا و دوستانو زموږ د ستاسو د نن ورځې درس. خوشحاله اوسئ، اباد اوسئ. تر بلې ویډیو الله حافظ.